رب دا ستا د لوی قدرت باوجود شکر څوک نه کړي د نعمت باوجود د پښتنو عزت نیلام شو لاړو پښتون ستا د ډیر غیرت باوجود بیا دې هم سترګو کې نفرت وینما زما د دومره محبت باوجود ستا هر ارمان کړو پوره لالیا تابان د دومره ډیر غربت باوجود په چا اعتبار وکړم څوک دې د اعتبار دلته هر چا را کړی دی د زړه په سر ګزار دلته یا خو د کار سړي بیخي دلته کې نشته یاره یا خو زما نه راځي یو سړی په کار دلته یا خو د کار سړي بیخي دلته کې نشته یاره یا خو زما نه راځي یو سړی په کار دلته په درس جهان کې خاموشي ولې ده زما په برخه تنهایي ولې ده ما خو د هر یو مین زړه ساتلی بیا مې بېیاره زندګي ولې ده او زمونږ د دومره نزدېکت باوجود زمونږ ترمنځ جدایي ولې ده دلته کې ژوند تېرول ولې ګران دي دلته اسانه خودکشي ولې ده او زما تابانه زر دا ستا بشمه اخر پتا دومره تادي ولې ده او مرګ ته ورځې شمارمه تمه مې له ژوند نشته مخکې بلا ښکلی وې اوس د هغه خوند نشته او ستا د خولې د لاړو نه بل مزیدار قند نشته څنګه به ماله خوب راشي ستا چې سپین مړوند نشته و تابانه ستا په حال هېڅوک فکرمند نشته یوسف مخې ورته هم ګوته په خوله شي دا زما د یار د حسن دی کمال او ستا تر څنګ چې یم وخت په منډو زغلي بې له تا راته یوه لمحه شکال او داسې ګلم چې ثاني مې پیدا نه وه ځکه مړاوی شوم تا نه مې ساتو خیال نه چاته بغز نه کینه ساتمه زه خو زړه سمه آینه ساتمه ډېرو لښکرو ته مې نشته حاجت یو څو یاران مې جانانه ساتمه او خلک په زړه دلته ګزار ورکوي ځکه خپل زړه ته ډال سینه ساتمه تابانه ستا د هېرولو په نیت څوکۍ کومه میخانه ساتمه د خپلې مینې داو کې ګیر دې کړمه بس خو د ځان نه را چاپېر دې کړمه ته مې طبیب وې تا مې زخم چیړو لږ شان زخمي ومه خو ډېر دې کړمه که دې ټول عمر زړه کې وساتلم خو آخر دا و چې بس هیر دې کړمه خپلو همزولو کې زه زبروم خو ظالمې مینې لاندې زیر دې کړمه د جانان عشقه لیونی بس دی د لیوني تابان په څېر دې کړم پریخي مې یاري د ما اعلان کړی ظلم مې په ځان عظیم الشان کړی وګوره رومال یې څنګ ګل کړی دی دا راله تحفه کې په ما ګران کړی سترګې مې لا هغه شان نمجنې دي ځان باندې مې ستا د غم باران کړی در په در چې ګرځم بې درکه یم دا ظلم په ما باندې جانان کړی ستا نامه به نوره په خوله نه اخلي دا قسم د غیر افتابان کړی